یو هم خبر دا وخت تاسو سره شریکو. د خیبر پښتونخوا په سرخار پیښور کې د کرکټ لوبې په دوران باندې جنگ شوی دی د دوو ډلو ترمنځ چې پکې 2 کسان په حق رسیدلی دي او د یو ماشوم په شمول پکې 15 کسان زخمی شوي هم دي. د ذریعو وینا ده چې دغه پیښه د پیښور انقلاب خټکو پل سره نږدې رامنځته شوې ده. دغلته کې ویل کېږي چې یو شمېر ځوانانو د کرکټ لوبه وکړه، په دغه دوران باندې د هغوی ترمنځ جنگ وشو، خبرې ترخې شوې. وروسته چې کوم دواړه فریقین دي نو په هغې کې یو د بل کور ته ورغلی دی د شکایت په غرض باندې، او په دغه دوران بیا د دواړو ترمنځ خبرې ترخې شوي دي. په یو فریق په بل باندې ډزې کړي دي چې د ذریعو وینا ده په دغه ډزو کې 2 کسان په حق باندې رسیدلی دي او د دې ترڅنګ د یو ماشوم په شمول پکې 15 کسان زخمی شوي هم دي. دغه نښته د کرکټ په سر باندې، کرکټ میچ په سر باندې رامنځته شوې ده چې پکې 2 کسان په حق باندې رسیدلی دي جوبل شوي او مړه شوي کسان چې دي هغه د پیښور نږدې هسپتال ته ویل کېږي چې رسول شوي دي. دغه ډزو د پیښې وروسته سیمې ته پولیسو اهلکار رسیدلي، ټول علاقه یې په خپله ولقه کې اخیستې او د پولیسو اهلکارو وینا ده چې د پیښه کې د ککړو ملزمانو نیولو دپاره یې چاپې شروع کړي دي. د نورو معلوماتو او اپډیټس لپاره د وحدت نیوز سره اوسئ.